أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب مشكاة المصابيح ده الشرح ده مباركة سلسلة روانوة ده الله سبحانه وتعالى فتوفيق أو ده غدا أو ده غب رحمه وكرم سره مسائل ده منزل بيني دو أو باغي كي منغا يو باب شروع كده وباب صفة الصلاة ده منزل طريقة فدي مبارك باب كي منغا يو دو درسونا كليو أو باخراني درس كي مسألة درفع اليدين روانا آية ومن ذكر رفع اليدين كول شتي او كنا او دغشان ددي دكولو سد دلائل دي دنكولو او غشوبهات چي دبازو خلقو سر دي ددي مسلي بباركي داغي جوابات ودا مسلي من بين كلوة چي رفع اليدين دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم متواتر سنتي بمنزك او دير الصحابة الكرامنا چه باغيك مشران صحابة الكرام لكد سلور خلفاء راشدين ابو بكر عمر عثمان علي رضي الله عنه ددوين نقل لي ددس نور صحابة الكرامنا او دي امام بخاري رحمه الله قول منغا بان كلاو اغوي چه لم يثبت من احد من الصحابة ده صحابة كرامو كي صحابة كرامو كي ديو كس نمنا لي ثابت جي آغا پا من ذكر فلدين ني كري او دغشان بيادا آغا دلائلو تذكيرا من كري و تقريبا سا ديار لس دلائل ما پا دي بان دي بيان كريو جي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سنتي دا دي با پر خودو سرا منزه اجر کمیگی خمونزو شو اگر که بعض علماء دیتا فرض وی و لازم و تاوی ناکم چو تا لازم و اگوی دینا بغیر منز نکیگی دا مسئله گره دیرا اهم مسئله گره بعض و تا لازم وی وسیو سڑه دی رفول دین اکرو سوابی و گتو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقه عملو کو دا عقب بن عامر حدیث ما تاستا بین کلاو چی یو پر لاسو چد که سو نیکیانی دی لس نیکیانی دی او چی دیو نکلو نو دا نیکیانی خود نلاری وس دو قسم خلق سامخیت دی علماء یو آغا چی دیتا سنت ویو دا جمهور العلماء اکثر علماء دقو یو صحیح خبرم داد خداوی پنیستا دا منزه سواب کم شو اکم چی و تا لازم وی دا غوی پنیستا موز دا سر و نشو نصلي دي زن پا دو مغتا جاخه كي واچو او پا دي سنتو بانده دا عمل كولتا تا دو مغران شو چه دي دو فتوو تا دي زن برابر کو زخير دي زما دا منزاجر دي کم شي او یاد دي باز علماء مطابق زخير زما موز دي وم نش خوزي نشم کوله وجه داري چه منگ تا ندي بيان کريو منگ دا خبل علماء ونا ندي وره داري دا مسألة دي سي مسألة دي چه د منزه د هر رکات سره تعلق ساتي خو هغه مسلې چې کله ناکله را پیښیږي ما تاسو ته دا خبره ذکر کړې وه د امام نووي رحمه الله قول وي دا مسله ډېره اهمه ده وجه څه ده ځکه چې مسلمان په ورځ کې څو پیري مونځ کوي فرض او نفلي او داسې ډېر مونځونه کوي او په هر منزه کې دا مسله را پیښیږي عامه مسله خو داسې نه ده چې زه خیر دی که وشو وشو که ونه شو نو هېڅ خبره نه بلکې دا دیس مسئله دی چه انسان تا پا مخرا پیخی کی باقی بندی ما تقریبا دیار لس دلائل بین کلیو او آغا حدیث یغا خسیی حدیث من بین کلیو بتوفیق اللہ باقی چه کم مسائل دی چه اغا دیسر تعلق ساتی اغا انشاءاللہ پا دی ننی درس کی بینو دا غینا بات بین نور مسائل یو سوال زلکی دار ازی چه تا خودوی چه بدی بانی دلائل دیو کولی پا کار دی دا سوک چه وی چه
د سنت ندی او یا کولی ندی په کار د دوی سره خو هم څه دلیل یې کنه. بعض وی هغوی څه د کدو پاڼې خو ندی ویلي، هغوی هم سبقونه ویلي دي، دلیل خو بهوي. اول خو دا خبره ساتي زر د دلیل بیانوم دا وی. اول دا خبره یاده ساتي چې هر دلیل صحیح نه وي. دیس خو دلیل هر سړی د خپلې خبرې دپاره پیش کوي. تو سوی چې څوک خبره کوي نو پخپله دا وایي چې زما خبره بې دلیله ده. هر سړی خپله خبره، اوس بریلی دی، قبر پرست دی، صوفي دی، غلط عقیدې ده، غلط نظری دی، دې دپاره هم دلایل پیش کوي. سو څه خیالې دی وایي چې په دې باندې دلایل نشته، دې د هغې دپاره هم دلایل پیش کوي. نو بیا ما ورته څه وایي چې وګوره دا هغوی سره هم دلایل دي. دلایل خو تلل غواړي کنه، چې هر دلیل خو دلیل نه وي کنه. هر دلیل دلیل نه وي اگر که هغه ورته دلیل وایي په خپل نظر کې. هر چا سره دلایل تر دې چې دا غیر مسلمه چې کوم دي، یهودیان، نصارا، هندوان، سیکان، بودیان، چې څومره دینونه دي اسلام نه علاوه، دوی هم د خپل دین د حقانیت دپاره دلایل ثابتوي. وی وګوره دا دي، وګوره دا دي، وګوره. ته به څه وایي چې له سره دلایل دي؟ ها، یو سړي سره دلیل دی، وایي دلیل بیان کړه. چې بیان یې کړو بیا د هغې نه به د دلیل تلل غواړي چې دا دلیل څنګه دی. زمونږ د عوام دومره سادګان دي چې د عربۍ دا ټکی ورته هم دلیل ښکاري. د عربۍ یو لفظ دا ورته څه ښکاري؟ دلیل. اوس که چېرته یو ملا بیان وکړو او په منځ کې یو خبره په عربۍ کې وکړه، نور بیا هغه دلیل ولې؟ هغه دلیل اوس دی دلیل نه خبر، چې خو په عربۍ کې عامه خبره وکړه، خو ده ته د عربۍ دا لفظ هم یو دلیل ښکاري. دا هم یو دلیل دی، وګوره په عربۍ کې خبره وکړه. دلیل ته سوچ پکار دی چې دا مخامخ سړی چې دا خبره کوي، دا څومره اوبو کې دا خبره؟ آیا دا معقوله ده؟ آیا دا منقوله ده؟ الله ویلي ده، الله پیغمبر ویلي، صحابه کرام ویلي دي او که نه دي؟ ځکه زموږ کار د دلیل سره دی. دا بعض کسان په موږ باندې دا اعتراض کوي، یعنې مطلب دا چې موږ کومه خبره پیش کړو ته حدیث ضعیف دی. دا حدیث ضعیف کول دا زما او ستا د رای کار نه دی، چې زما او ستا مرضي ده د چا حدیث ته به صحیح وایو، د چا ته به څه وایو؟ ضعیف به وایو. د دې دپاره علماو قوانین یښودي دي، د پوخانه روان دي، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دور نه. بیا صحابه کرام داسې چې بیا هغه خبره به نه منلی کېږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم قانون یښودلی څه دی؟ من کذب علی متعمل، چا چې په ما باندې قصدن دروغ یو قانون کېښودی شو، پیغمبر باندې به دروغ نه وي. بیا صحابه کرامو داسې دا خبره بیان کړې ده، او هغې لپاره یعنی صحابه کرامو به کله یو حدیث دی او صحابي نه واورېدو، د صحابي نه به واورېدو چې ما پیغمبر نه اورېدلي، نو اکثر به داسې هم کېدو چې د هغه نه به ګواهان په دې خبره غوښتو، تا سره بل څوک ناست و په هغه مجلس کې، نو هغه به ورته وي پلانۍ ناست و، پلانۍ ناست و. او بیا صحیح صحابه کرامو دا طریقه وه، ځکه امام ابن سیرین رحم الله سوی او نورو سلفو هم دا قول نقل و ان الع ان هذا العلم دین، دا علم چې دی د دینداري ده. نو تاسو وګورئ چې دا علم د چا نه اخلي، په څه طریقې اخلي. دغه شان په یو ځای کې دا راځي چې لولا الاسنادو، که چېرته په دین کې سند نه وي، لقال من شاء ما شاء، نو بیا چې د چا څه خوښه هغه به وي. دا شکر دی چې په دین کې څه دی؟ سند دی. اوس که سند نه وي، او موږ وایو چې حدیث یې ورته وایي، حدیث په عربۍ کې خبرې ته وایي، حدیث په عربۍ کې څه ته وایي؟ خبرې ته وایي. نو اوس خبرې خو ډېرې دي، هر سړی چې حدیث ویل کې دا به حدیث ا به تلل غواړي، ا به کته غواړي. دا حدیث د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی او که نه دی؟ دغه شان دي کې څه بیماري خو نشتي، سند یې بالکل برابر دی او که نه؟ د هغې نه بعد بیا خبره کېږي. نو شتي دلایل د هغه خلکو سره کوم چې وایي چې رفع الیدین په مانځه کې نشتي، د هغوی مشهور دلایل. بعض هغه اثار دي چې د هغې ذکر کولو ته سره ضرورت نشتي، و پلانی تابعي دا وي او پلانی مولوي صاحب دا وي. د مولا قول او د عالم قول او د تابعی قول د سدیس حجت نه ګرځي، اسی وینا هغه پورې د دلیل نشي ګرځېدلی چې څو پورې د دې خبرې سره څه نه وي دلیل نه وي. دیس خو عالم به هر څه وي، زه نن یوه خبره وکړم چې په مانځه کې نوی کار دا کوو، د نن نه چا ویلي؟ پلانی صاحب ویلي. نو د پلانی صاحب خبره څه دلیل لس؟ د پلانی صاحب د خبرې دپاره دلیل پکار دی، د قرآن او د حدیث نه. که و قرآن او حدیث کې صحیح ده منو، که نه قرآن او حدیث کې نو نیمنو. دا منهج زده کوي، دا طریقې زده کوي،
اشخاص او پسې من خلې چې تاسو په اشخاص او پسې من خلې په پلانې مولي سب زمونږ ډېر خوخت بس د هر خبره به منو نه پلانې مولي سب زمونږ خوخت زمونږ د سترګو تور دی او زمونږ د زړه ټکور دی خو دومره دی چې کچرته د یو وینا سره دلیل نه وي نو مونږ ته قرآن او حدیث د هر چا نه زیات ګران دي د هر چا نه راته قرآن او حدیث زیات ګران دي او د قیامت پر ورځ به مانه تپوس د پلانې مولي سب او د پلانې عالم او د مفتي سب نه کېږي او نه د پلانې امام سب او د پلانې امام سب تپوس په قبر کې دریږي رب دې څوک دی دین دې سو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک دا درې تپوس او په آخرت کې دا دی الله سبحانه وتعالى په قرآن کې سو یوم یجمع الله الرسل الله به دا پیغمبران را جمع کړي د دوی نه به تپوس کوي چې امت تاسو له څنګه جواب درکړو او د امتیانو نه به تپوس کوي چې تاسو د پیغمبر د خبرې څه جواب ورکړو دا تپوس به کوي خو دا تپوس نه کوي چې پلانې مولي سب خبره کړې او تا ولې نه ومنلې چې دلیل نه و الله زما نه تپوس نه کوي بلکې الله مې رانیسي په دې چې د پلانې سب دا خبره غلطه وه د قرآن او حدیث خلاف و تا بیا هم منله او اوس یو سړي ته پته نشته سید جاهل دی خو چې یو سړي ته پته ولګي بیا هم په خپل تعصب باندې ولاړ او بیا هم هغه خپله طریقې راټینګه کړي دا جهل دی دې ته جهل ویلی کېږي او دا دین دې څه تقسیم شوی نه دی چې د انډیا والا دپاره خپل دین دی او پاکستان والا خپل دی او افغانستان والا خپل دی او سعودي عرب والا خپل دی او بنګلادیش خپل دین دی نه دین ټول یو دی او هغه قال الله وقال الرسول وقال الصحابه الله وی الله پیغمبر وی صحابه کرام وی ما ته ستیر شوی درس کې دا خبره کړو چې زما دا خبره به لسته ځلې ته کوزیږي چې کله ته د تعصب پټې د سترګو نه لري کاله او کته ناس په دینې تي چې نه منمه نه نو بیا والله کړه ته یو کالوم بیان وکم کنه خو نه منې دقه شان به ته کتاب کوله وکم به ته وښیم چې وګوره دا حدیث دی دا الله وی دا الله پیغمبر وی بیا هم نه منې چې چېرته ستا زړه کې تعصب دی او د مؤمن شان دا نه دی مؤمن دا غدا دعای لکه څنګه چې روایت کې راغلی ده اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يلا ما تحق حق خايا او بير له توفيق لك بده حق بن ده عمل كول او يلا باطل رت باطل خارك او بير له توفيق لك ده باطل نه ده بچكي دو ده مسلمان شان دي مشه بده دعاء كي يلا حق رت خارك او بير سر بر خارك كول نو ديرو تو خارك شوي ده عمل بيني شي كول بيا دا وسر لازم ده چې يلا بده حق بن ده عمل كولو توفيق لك بیا دا یلا باطل راته باطل ښکاره کړه ځکه چې داسې خلک ډېر دي چې باطل ورته حق ښکاري نو یلا دا باطل راته څه ښکاره کړه باطل ښکاره کړه بیا صرف په داسې خبره نه ده ولا ډېرو ته پته ده چې زه به باطل یم خو بیا هم کوي نو بیا به ورسره دا ووایي چې یلا بیا را له طاقت راکړه چې د باطلو نه ځان لرې ساتم دا زما استا منهج دی بغیر د تعصبه بغیر د څه جنګ جګړې بغیر څه د یو بل د بدنامولو نه زما استا هدف القران وحديث ترى سيدي ايش ده كان ده طب سوى طب ده ست ناس القران وحديث ايش ده كولو ده ناس يعني القران وحديث ترى سيدي زي ما استا مقصد كم زي كم القران وحديث الدليل لاغي وزي مو بيعمل ويتا سوى جي حديث ضعيف ده او ده بلاني حديث ترى سنه وحديث لكن مخو بحديث بس يجرز حديث بس يجرز ده خو زمان كار ده او مونږ الحمدلله په حدیثونو پسې لیونی ګرځو چې کوم ځای کې راته دومره معمولي ټوټه د حدیث میلاو شي او صحیح د ټول ناول په عمل الحمدلله مونږ کوو نو بیا څنګه یو غټ حدیث راشي او مونږ وایو چې دا ضعیف دی باندې عمل مه کوو لي خو په دې حدیث کې څه چلی کنه په سند کې څه چلی او دا خبره زمانه ده که ما ویلې چې دا حدیث دسې دي سره په ما باندې رد وکړه خو زه درته د سلفونه د ثابتوم چې پلانې حدیث کمزوره پلانې نو سلفو کوم دا تعصب په هغوی باندې بدګماني وکړو لك إمام بخاري يا إمام دار قطني يا إمام يحيى بن معين يا ديس غير المحدثين إمام أحمد بن حنبل فدوي بارين بدكم أني وكوجي دويم تعصب كود د باكستان د موليانو سره يا د إنديا د موليانو سره فهو كخدا قيسي ومنا دا خروج ته پیدا شوی دی دا فقهي مذاهب او دا تعصبونه زما امام جدا د است جدا دا خدا غوی په دور کې د سره وونه نو بیا غوی دا خبرې څنګه کړی دي غوی دا حدیث کمزور دی او دا غوی مسد دشمنی و سو سخل غوی بوخ خدا خیسینه ویکن خا یوسف دلیل چې کم مشهور دلیل هغه به ذکر کو او زجی سوېما او سبې نومه
د قیامت پر ورځ یوې خبرې زموارم او زه الحمد لله په هغه مولیانو کې او په هغه مفتیانو کې نه یم چې خبرې ته ګورم نه خو چې د خپل مذهب دپاره مې څه ووي او د خپل ملک دپاره او خپل مولی صاحب دپاره او د خپل ځمکې دپاره او د خپلې ژبې دپاره نه الحمد لله زما همیشه کوشش دی چې زه قرآن او حدیث واضح کړم او په کوم ځای کې چې پلار مې په غلطه یې که نه نو پلار ته وایم ته په غلطه یې او چې کوم ځای کې مې رور په غلطه یې ورته وایم رور ته په غلطه یې ټول قوم مقابله کولی شم بحمدالله چې خپل قام ټولو ته وایم چې تاسو ټول په غلطه یې هر چا ته ویلی شم چې ته په غلطه یې ما کې له تعصب نشتی او د یاد ساتی حق هغه سړی بیانولی شي چې له چا لحاظ نه کوي د فایده یې د ساتی ور دې خلک وایي د اکثر مولیان ولې نه بیانې د اکثر مولیان چې نه بیانې پلاني صاحب د پلاني صاحب د لاسه نه بیانې او د جومات د امامتۍ د لاسه نه بیانې او د مزدورۍ د لاسه او پیسې ورته میلاویږي دانې د هغې د لاسه نه بیانې او ډېر په کې داسې هم دي چې جاهلان دي دا مسله ورته نه ده واضحه ځکه یې نه بیانې موږ الحمدلله نه د چا نه دا تمې ساتو او نه په دې یریږو چې د جومات امامتۍ به ختمه شي زه به څه خورمه یا خطبه به راباندې بنده شي نو زه به څه خورمه یا خلک به خفه شي نو زه به څه کومه والله کوم ذره برابر د یره په زړه کې راځي خو د دې سره م سوچ دی چې د حق واضحه کول غواړي بیانول غواړي ما پسې ډېر خلک لګیا دي خبرې کوي زه څه لیونی نه یمه چې د دې خلکو دې خبرو ته ما ځان د دې لپاره ودرولی دی چې باطل بیانومه تر دې چې خلک زما په کور والا پسې خبرې کوي ما اورېدلي دي او ما لیدلي دي زه څه لیونی یمه چې خلک دې ته ردغه کومه چې زما کور والا پسې دې خبرې وکړي او بیانوم باطل لیونی یمه زه خو دا خبره زما حق ده الحمدلله ځکه په دغه پروا نه کومه که څوک مې کور والا یادوي که ما یادوي او که پلار مې یادوي او که قوم او نسب مې یادوي هېڅ خبره نه یادوي دي خو چې مسله واضحه شي او ځکه مقارنه وکوي چې بیا چې د کېناستی که نه زما دا خبرې به ولګوي او د دې په مقابل کې که چا رد کړی یا څه خبرې کړي دغه خبرې به ولګوي خو په داسې به اوري چې یار له حق ګورمه والله چې د نور په شان به زه دا خبره واضح شي چې حق څوک بیانوي په باطله باندې څوک دي موږ الحمدلله نه په چا پسې کنځري کړي نه هم د اوسه پورې څوک شرمولی نه هم چېرته د یو مولۍ صاحب بې عزتي کړې ده نه همیشه موږ د علماو احترام کړی او درس هم موږ دا ورکو چې د علماو به قدر او احترام کوي زمونږ بعض ملګري رد کوي په باطل باندې د هغه رد طریقه ولا نه ورځي موږ په هغوی باندې رد کړی دی چې ګوره ستاسو طریقه غلطه ده حق حق ته لا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا الله وي داسې نه دی یو قوم سره د دښمني راشي او بهیږي عدل او انصاف پرېږدي عدل او انصاف به نه پرېږدي مخامخ سړی که په غلط هم دی خبر یو اسلوب دی یو طریقه ده یو ادب دی یو احترام دی مطلب خو دا نه چې سړی د مرۍ نه نیسه ته به غلطه او ته بېدینه او ستا امام دیسې او ستا مولا دیسې او ستا کتاب دیسې الحمدلله دا زموږ منهج نه دی او که څوک یې کوي نو هغه د سلفیت ته منهج نه دی خبر دا بیماری بیا په سلفیت کې نه ده بیماری په چا کې ده بیماری په دغه کس کې ده اسلام موږ ته ښایسته اخلاق ښولي که نه دي ښولي ښولي او د یو سړي اخلاق غلطي او خراب وي نو موږ سوچ اسلام غلط اخلاق خلکو ته ښیي نه دا خو د دې سړي نقصان دی چې د غلطې اخلاق استعمالوي اسلام خو نه دي ویلي چې غلط اخلاق استعمال کوي موږ که چېرته رد هم کوو نو دا ووایو د پلاني شیخ صاحب د پلاني مولۍ صاحب دا خبره کمزوري ده بس د دې نه خو موږ دم په چا پسې تلي یو چې د ده قوم دا دی او دی سپک دی او دی رنګ یې دیسې دی او دی بې عزته دی او دی بې شرمه دی او دی بې حیا دی او دی دیسې او دی دیسې دا خبرې موږ نه کوو الحمدلله د یو مولۍ صاحب ژوند خپل او د یو عالم ژوند دا د هغه خپل کار دی د هغه او د الله په منځ کې ده زما د هغه د کور سره د هغه د ذاتیاتو سره هېڅ کار نشته زما کار صرف د څه سره دی هغه د دې مسلې بیانولو سره دی بس بعض مولیانو په ما باندې شخصي ردونه کړي وو ملګرو ماته وویي موږ بې رد وکړو ما څه شي رد پرې کوئ هغه زما کور والا ته کنځري کړي زه یې یاد کړی یم ته په جواب کې کنځري کړي د هغه کور والا د هغه د کور والا په دې کې څه ګناه ده او د هغې سره زمونږ څه کار دی او د هغې زمونږ سره څه کار دی موږ ته الحمدلله اسلام یو تربیت راکړی دی بیا راته پښتو یو تربیت راکړی دی بیا مور پلار له یو تربیت راکړی دی چې څوک سپک کار کوي نو ته به څه کوې په مقابل کې به سپک کار کوې خو سپک دی غلط دی نو زه څه وکړم زه ورسره هم سپک شم زه ورسره هم غلط شم ها که چېرته دې مولۍ صاحب دا ووي چې دا مسله دسې دسې ده او مسله یې غلطه وه نو دغه بیانومه چې مسله یې څه ده غلطه ده او دا زما ذمهواري ده زه دلته دې دپاره نه یم ناس چې بس یو مجلس دی او لږي یو ګېنټه موږ ناس یو بیا قیصه ختمه شي
زل تدید پر ناسیم چی دی خپلو رونو تا و خویندو تا اغا اسمانی سوچت دین واضح کم کم چی جبریل علیہ السلام دا اللہ ناغستو او بیر اولو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زل تا اغا دین بین اولو تا ناسیم چی اغا دا مدینی والا دین دے کم چل تا پا قبر کی پروت دے دا دا اغا دین دے او دا اغا مذہب دے دیر پر ناسیم ایجو بس مگر جمشو گنت ناسو خبر بے ختم شو لا نا زمان پا گو بندی و زیموری دا و دا زمان ستاو سر محبت چه والله چی دخپ زن دا پار سخو خوم ستاو دا پار خو خوم وز که زمان دا خبر غلطه او زبی جهنم تزم نو ما تا خو پتا دا کنی چی زبی جهنم تزم پتا دا کنی دا پتا لیکن ما تا خو بخپلا پتا جی غلطه دا نو زی صحیح شوا کم خلق چی وی چی دی خلق گمراه کی زی تاسو جهنم تا بوزم نو لیونه ما چی زانم جهنم تا بوزم بی خوما نکوله کنه رفول دین زوه ازا دیسی وی چی نشتی زی خلق گمراه کن پا خلقو بنده کن بالفرز دیو منت دا پار نوزی سیدی تاسو خوما گمراه کردی برا رفول دین و میروال ولی نوزی پا خپلم زن گمراه کن چی پا خپل ام کومه زی بیا پا خپل ولی کومه بیا ما پا تاسو بنده کول چی پریده چی دوی گمراه شی جهنم تا لرشی خوزا خوزان جهنم تا نبوزم کنه نوزی لیونه ما شتا دا گناون و پیلتی زما پا گو بندی پراتی دیو گنانگار و کمزور بنده ما دالله و بعد نور خلق گناون مرالم بخبل و گایا چوما و الحمدلله ثم الحمدلله زمان دا آواز و خبر هر زیت رسید دلید دنیا هر ملک الحمدلله دا درسون بیانون و رده کی سا وجه دا آخر وجه دا چی دا خبر سیده دا قرآن و حدیث ته ولی دا خلق کوئی یار مرد دوی سر مکنه دوی خبر زلزلت کوزیگی ولی زلطه کوزی که تو جده ده سوالو مو که کنه ده غبل غولی زلطه نکوزی فرق داره چی ده وحی ده وحی که ده کمال لی چی ده زلطه کوزی ده سطه کوزی گی زلطه کوزی گی ده خبری منلی کی گی و تا ده مولی سب خواله ورلی رفوردین شتی نجی نشتی سه دلیل ولی وی ده با ده بوتان و ده پار بوتان با مشرکان و پترخونو کی خودو تا با ده خبر اومنی ده آغا خو عادتن به اومنی سه عادتاً پا زرکی با دی بیام یو تن دا پایتشی چی مولی سب دا خبر خومی زرط نکو زیگی دست خبر شوا بوتان یه ترخونی که خود دی نو پا دی اولا نی پیر رفولی دیم سر ولی نولیگی دا بستا پا زرکی سوال لازی رکول چیزی ولی دا بوتان نولیگی سجدیل چیزی ولی نولیگی پا جیبونو که ولی نیگ دی دا قمقلان چی پا ترخونو که خود دی نو تا با دا مولی سب خبر اومنی خو سب اومنی عادتاً دکه چی مولا دی او ستا دا کلی دی او دا دیر وقت ندی تتپوسونه که ندا خبر با اومنی خو پا زلکی با دی بیام یو تن دا والله لازم چی پاتی شی دیشه ده کنه نه نرازو آقا دلائلو را او دا خبری که زمان لگی اگدیشوی خو دا اهم نصایح تی چی دا بنیاد دی دا هری مسئله دا دوی سرا کم علماء چی دا وی او زیخ پا احترام سرا کم علماء قدرمن چی دا خبره که او زمان رونه دی او زمان مشاران دی او زمان حرس دی کم چی دا خبره که چی رفولی دین نشتی دا غوی سره دا طول مشهور دلیل اغا حدیث دا عبدالله بن مسعود رضی اللہ عنه پس سنن ترمیدی که دا حدیث دی و عبدالله بن مسعود وی چی الا اصلی بکم صلاة رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو تیوی وی تاسو تا دا پیغمبر موز ونا خیمه اغا شا موز ونا کم اغا تیو که کنه فصلى فلم يرفع يديه الا في اول مره ومنزيوكو رفع اليدين سلب دا اولني تكبير التحريمين سلوكو بالكل نريك دا مشهور دليل لحديث دا عبد مسعود امام ترمذي رحمه الله رواه جواب دا سندن كم زور حديث دي دا حديث دي كم زور سلتو نازينه زرت لي سوي بامان نوملم بس امام ابن المبارك رحمه الله امام شافعي امام ابو حاتم الرازي امام احمد بن حنبل امام دار قطني امام ابن حبان امام ابو داود امام بخاري امام ابن حجر امام نووي امام ابن عبد البر امام الدارمي الحاكم امام بزار امام ابن الجوزي او ديسي نور ده پنزوس نزيات نمونة شمارة ليشم چی دا امامان ویوی دا حدیث کمزوره ده دا حدیث ده کمزوره و زمان دا حدیث ده خوصه دشمنی نیشتی کنه مخو گرزو با حدیثون بسی مانا دا پاول کیووی کتاو ستیادی ما تاو ستی تیرشیو درسن دا اینا مخی درس که دا مسئله بینکلو چی کلت منزت و دریگ و رفولیدین که
نو لاسونه به کم کم زی پور رسه یاده ته کنه یاده سلور زینه ما خولیو سلور زینه ما خولیو کنه وس التما داول نیوی چې دا یو زیشتیو د دریو د حدیث کمزورې کچت خبر زما د خوایشات وي خو چې کله حدیثونه سلور ونه زینو کې صحیح راغلی دي نو منګه سوې سلور ونه کارونه صحیح دي کدا حدیث صحیح وي نو موږ به ویلو چې رفل دین کول او نه کول دوانه شتی دوانه صحیح دي دا یو جواب شو دویم کم حدیثونو کې چې راغلی دي چې رسول صلی الله علیه وسلم رفل دین کړی دي دا په صحیح بخاری کې دي په صحیح مسلم کې دي په کتب سته کې دي دا حدیثو داسې کتاب ما ته څوک نشي خوی چې بای کې دا مسله نه وي نو هغه ډیر زیات شو کمی چې ثابتی او کم چې نفی کوي دا یو څو روایت دي هغه هم سندن کمزوري دي نو ولې موږ هغه ډیر حدیثونه پرېږدو په دې چې زموږ په مذهب کې نشتی درېیمه مسله یو سوال و عبد الله بن مسعود په اوله کې رفل دین کول بیا به نه کول یعنی نفی د رفل دین په هر ځای کې نو بیا به ته په ویتر کې ولیکې د ویتر د درېیم رکعت چې کې او سوره اخلاص وې بیا ولې رفل دین کې په هر ځای کې ولیکې د اختر په منځ کې ولې رفل دین کې چې وایي چې رفل دین بیا نه دی ثابت بله مسله عبد الله بن مسعود په مشرانو صحابه کرامو کې دی په کومو صحابه کرامو کې مشرانو د دوی سره دا جواب دی چې تاسو څه خبرم کوي دا حدیث منسوخ دی په دې باندې لنډه خبره ختمه کی منسوخ په اصل کې دا حدیث دی او هغه دی سي عبد الله بن مسعود مشر صحابي دی وائل بن حجر مالک بن الحويرث رضی الله عنهما د دوه کشران صحابه کرام دي او په نهم کال کې د پیغمبر سره ملاو شوی دی په نهم او په لسم کې او د لسم کال په اخرنی میاشت کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حج وکړ او دا غیر سورې بعد څه شو وفات شو د دې دوه صحابه کرامو نه دا ثابت دي چې پیغمبر مونږ کړه د دې سدي سه او بای کر فلدین ذکر کړی دي نو دغه اخر نو حدیثونو هغه ولنې حدیث کو ها منسوخ کو ختم کو قبل پرز دي سی وایو او ځکه زمونږ یو ملګری هو هغه د مسلې د سره نه منلی ما به ته بینول سخ متعصب انسان وی ورځ راغی درسونو کیم کیناستو ما ته اسلام مسلې برابر زه حیران شو چې دې څنګه دا خو سخ انسان دی هغه دی مولوی صاحب خواله تلو الله چې چاته حق کار کوي په ستري کې او تخکاری هغه دی مولوی صاحب خواله تلو او ساده سره وي هغه مولوی صاحب ته مې وجه مولوی صاحب خبره تا واره تا و ما خو سپاره ته وجه در فر دین پیغمبر کړی دی کنی کړی نور په دې لري قصو موږ نه بوي چې منسوخ ته پلان دې او دې شي دې خو سپاره ته وای ستاو د الله په منځ کې پیغمبر دا کار کړی دی کنه ګور عوام په فطرت دي عوام ګرځي د الله په خبرې پسې او د پیغمبر په خبرې پسې نه هغه ته څه وي هغه ته ګوره عبدالله بن مسعود مشر صحابي دی مالک بن الحويرث کشر صحابي دی وائل بن حجر کشر صحابي دی مشر صحابي ویلي دي چې پیغمبر رفل دین نه دی کړی اگر که هغه ماته سوی سندن کمزور دی کشران وی چې کړی دی نو یو ګوره زمونږ دا مسله وی مشرانو بیان کړی ده او د دوی دا مسله کشران داسې خبره شو داسې تله شو خو د دا خبر وکړه هغه ته خا خا بس صحیح شو بیا ثابت تي وی مولوی صاحب چې دغه مثال له جاخه وکته څنګه ثابت تي هره ته به خپله قیصه کړې ما ته وی چې ته څه ګړی وړی څنګه ثابت شو وی ما ته چې تاسو وایي چې پیغمبر په آخري وخت کې رفل دین نه دي کړی نو دې کشرانو په کوم ځای کې دا پیغمبر ولیدو چې رفل دین یې کړی خو دوی لیدلی دې کشرانو کنه نو بیا خو صحیح د پیغمبر د مرګه پورې کړی مولوی صاحب سره دکان کې ناست هغه دکان کې کار کو او چې څنګه راووتو په دې روان منځ کې رفل دین شروع کړ دغه مولوی صاحب د الله د دې جزا ورکی چې دا خبره ورته وکړو دغه په ذهن کې کېناسته مشر صحابي وګورو یې زمونږ مسله مشرانو بیان کړی ده او د دوی مسله کشرانو چې کله سند د حدیث صحیح پای کې مشران او کشران بیا نه وي نو دلته یو خبره دا شو که منسوخ کیږي نو پکار دی چې دغه حدیث منسوخ شي بله مسله د دې بل جواب قبل فرض موږ به داسې ووایو زه صحیح ده د حدیث صحیح شو د حدیث صحیح شو
په مقابل کې په سونو حدیثونه دي چې بای کې دری چې پیغمبر رفل دین کړی دي او په نه کولو باندې یو سو حدیثونه دي، نو بیا به طریقه دا شي که چېرته دا ثابت شي صحیح اله طریقه به دا شي چې اکثر به کې او کله نا کله به نه کې، بیا به دا طریقه راوځي اکثر به کې کله نا کله به نه کې. ولی ځکه چې هلته هغه حدیثونه په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دي او ډېر زیات دي، او امام بخاري وایي د یو صحابي نه مې ثابت چې نه دي کړي په سوونو آثار او احادیث او دلایل په دې باندې دي. دې طرف ته یو څو دي هغې کې به علماو خبرې کړي دي، موږ به ومنو زه د یو څه وخت دپاره چې دا حدیث صحیح شو، که صحیح شو نو بیا کله نا کله به یې پرېږدي او اکثر به کې. دویم دلیل چې دوی ذکر کوي، اولنی دلیل دا کمزور دی، مشهور حدیث حدیث ابن مسعود دی دغه امام ترمذی راوړی. دویم دلیل حدیث د جابر بن سمره رضی الله عنه، صحیح مسلم کې دا حدیث دی، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو به لاسونه اوچتول په منځ کې، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی مالی اراکم رافعی، وی داسې چلی چې تاسو وینم چې لاسونه اوچتوئ لکه د مست اس د لکۍ په شان لکۍ وهی، ولې تاسو داسې کوئ؟ اسکونو فی الصلاه، مانځه کې دا لاس مه اوچتوئ. دا حدیث بیان کړي عوام غریبانه او سادهګان ګورو واضح حدیث او په صحیح مسلم کې، نو دې خو په سند باندې څوک جرحه نه شي کولی. داسې ده که نه ده؟ دا دومره ظالمان دي دا بعض، الله دې ورته هدایت وکړي، دومره ظالمان دي چې د خپلې مسلې ثابتولو دپاره د کوم ځای حدیث مراولي په کوم ځای به یې ولګوي. د دې صحیح مسلم شرح امام نووي رحمه الله کړی ده. امام نووي په دې حدیث باندې باب یښودی دی، باب الامر بالسکون فی الصلاه، باب په بیان د دې کې چې په منځ کې به سکون اختیاره او خشوع اطمینان. دا مسله د دې ځای ده، د رفع الیدین مسله په کار چې په کوم باب کې راوړی وي، د رکوع په مسایلو کې راوړی وي، د رفع الیدین په باب کې راوړی وي، نو هغه مسله به کوم ځای کې راوړه؟ په منځ کې سکون. متی دی چې امام نووي ته پته چې دا مسله دې دپاره نه ده. ښه، د جابر بن سمره دا حدیث په دې صحیح مسلم کې تفصیلا راغلی دی، څه ناشنا خبرې خو که څوک یې واوري په د زړه په غوږونو باندې تفصیلا دا حدیث داسې راغلی دی. صحابه کرام په خپله وایي، وی مونږ چې به کله پیغمبر سلام وګرځو السلام علیکم ورحمت الله، نو مونږ به لاس اوچت کړو. دیسې بیا السلام علیکم ورحمت الله، بیا به مو لاس اوچت کړو. دا هغوی دا مطلب و چې دا هغه سلام دی څنګه چې مونږ بهر کوو، نو دې سره لاس اوچتول دا پکار دي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي داسې چلی تاسو کله تحیات باندې کینئ سلام ګرځوئ، نو بیا لاسونه اوچتوئ؟ دا لاسونه به نه اوچتوئ. دا په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، دا یې تفصیل دی، دا یې وضاحت دی. دا راواغستو او فلټ کړو په عدم رفع الیدین باندې، وی لاسونه نه اوچتولو نه مطلب دا دی چې تاسو به رفع الیدین نه کوئ. نو دا حدیث صحیح دی خو استدلال تې څه دی؟ غلط دی. دا حدیث سندن صحیح دی خو د دې مسلې دپاره نه دی، کومه مسلې دپاره چې بیانوي. دا زه هغه مشهور دلیل ذکر کړو. درېیم مشهور دلیل هغه دا دی، حدیث د براء بن عازب رضی الله عنه، امام طحاوي راوړی في شرح معاني الآثار، وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كبر لافتتاح الصلاة، پیغمبر صلى الله عليه وسلم كان التكبير وتكبير تحريما دمون شروع كولو دبارة رفع يديه لسنة بوجد كلو حتى يكون إبهاماه تردي چه دا قوتي چه دي دا بيد وقونو تورا سوري، ثم لا يعود بيا بيدا كار نكو، يعني بيا بيد رفو لدين بمانزكي نکول. دا امام طحاوی دا حدیث راوړی. د دې په سند کې یو راوي دی، هغه ته ویل کیږي یزید ابن ابي زیاد، او محدثین وایي وی دی د شیعهګانو په امامانو کې یو امام دی، کټاس او کټر شیعه دی یزید ابن ابي زیاد. او سره د دې شیعهتوبه په ده کې دویمه بیماري دا ده چې امام ابو حاتم امام ابن المبارک او داسې نور محدثین وی دی کمزور هم دی، قبل پر شیعتوب تلرم کې خود محدثین و پتل کې دا راوی برابر نه دی، نو دا حدیث سندن سه دی کمزور دی. او زه مختصر دغه ذکر کوم. څو دلیل شو؟ درې.
خا د دې شیر او د مسله چې ما بیان کړه د یزید ابن ابي زیاد د دې مبارک امام سفیان ابن عیینه رحم الله ناشنا خبره کړې ده. د په اخري عمر کې ګډوډ شو د یزید چې د په اخري عمر کې سو ګډوډ شو. محدثین د حدیثونو ډېر خوره حفاظت کړې ده الله په توفیق سره. دا ته معلوم دي چې د چي د حدیث بیان کړي د اختلاط نه بعد د کمخ کړي ځکه چې کله انسان عمر ډیر شي او دماغ کمزوري شي نو بیا د پته نه لګي اکثر چې ما څه ووي. نو که چرته یو راوي بیمار شي لکه یو اوس یو راوي دی ښه صحیح راوي دی ښه تکړه عالم دی خو شپېته کاله اویا کاله عمر شو او بیمار شو نو خبره چې به یې کوله پهی کې به اختلاط ګډوډه خبره به یې کوله. نو محدثین څه وایي؟ وایي کله چې دا راوي بیمار شو د دې اختلاط نه بعد به د ده نه خبره اغېسته کېږي که نه نه به اغېسته کېږي ځکه چې هېڅ پته نه لګي. دی اوس دلته خبرې ګډې وړې کوي نو پته نه شي دا کومه خبره چې کوي دا صحیح ده او که نه ده. امام سفیان بن عیینه رحمه الله وایي وایي دا یزید چې کوم دی او دا حدیث په دې سند کې راځي چې برا بن عازب اوله کې رفل دین وکړو بیا بیا ونه کړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا نقل کوي وایي دا خبره ده په مکه کې نه ده کړې دا یزید راوی چې نن به انشاءالله تاسو ناشنا فواید اورئ او ښه په شوق سره ورته کښېنئ. دا یزید راوی مخکې په کوم ځای کې اوسېدو مکه کې وایي په مکه کې ما د ده نه دا حدیث اورېدلی خو صرف د قضیې پورې ویلو چې برا بن عازب وایي چې ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیدو چې کله به مانځې ته ودرېدو نو رفلیدین به یې وکړو او دا ګوتې به یې د غوږونو پورې ورسولې بس ثم لا يعود او بیا به نکول دا ټکی په مکه کې نه دی ویلی. سفیان بن عیینه وایي ګوره وایي بیا دې لاړ عراق ته کوفې ته او عراق او کوفه دا ځای د اهل الرأی د احنافو دی د احنافو ځای دغه ځای دی هلته چې دی لاړ نو وایي دا حدیث ما د ده نه په کوفه کې واورېدو نو بیا ورسره دا ټکی هم وایي ثم لم يعود وایي بیا بیا نه دي کړي. زه حیران شو چې په مکه کې خو ده دا حدیث بیان کړی او دا ټکی نه وویلی دی په کوفه کې په عراق کې دا ټکی څنګه وایي. نو د هغې دوه جوابات میلاو شو وایي یو په ده باندې اختلاط راغلی و ګډې وړې به یې ویلي دویم دی خو کمزوری شی و ذهن یې کمزوری شی و نو دې کوفې والا ورته دا ووي وایي تا خو دا حدیث اورېدلی دی سند یې بیانی نو دا یو ټکی پکې زیات وایي تا نه یېرېږي نو ده به ورسره بیا دا ټکی وایي چې بیا یې نه دي کړي. نو د بیا یې نه دي کړي ټکی دا د وروسته ویلی د اختلاط نه بعد او دا خبره امام بخاري هم کړې ده امام دارقطني هم کړې ده وایي دا خبره د وروسته کړې په مکه کې چې دا حدیث بیان و دا به نه وایي چې بیا یې نه دي کړي. څو دلیل شو درې ښه پنځم دلیل د دوی مشهور روایت دی دا امام طحاوي راوړی ابراهیم نخعي وایي رحمه الله دا عبد الله بن مسعود نقل كي أنه كان لا يرفع يديه في شيء من الصلاة إلا في الافتتاح. عبد الله بن مسعود بابا ما نزكي رفع لدين قطع النكول سرب بي باولاني تكبير سنكول دا منقطع دي بري شوي دي سندي سندي سدي بري دي سلو يلتا ويجي بري دي نا وقورا عبد الله بن مسعود په 32 هجری کې وفات شوی دو دیرشمه هجری کې او ابراهیم نخعی د و دیرش هجری نه بعد پیدا شوی. خیال کوی ابراهیم نخعی کله پیدا شوی و دیرشم کال نه بعد پیدا شوی او عبدالله بن مسعود په 32 هجری کې وفات شوی. نو په کوم ځای کې نخعی رحمه الله عبد الله بن مسعود ولیدو چې هغه دا کار کړی نو دا سندن څه شو کمزوری شو. شپږم دلیل دا امام طحاوي راوړی عن مجاهد مجاهد رحمه الله وایي صليت خلف ابن عمر ما په عبد الله بن عمر په شاته لمونځ وکړو فلم يكن يرفع يديه الا في التكبيره الاولى من الصلاه هغه به لاسونه نه اوچتول مګر اولنۍ تکبیرې سره. جواب د دې په سند کې راوی دی ابو بکر بن عیاش
او د محدثینو اتفاق دی چې دا راوی کمزور دی. دویمه مسله، عبدالله بن عمر نه خو په صحیح بخاری کې ثابت دی، موږ نه ویل هغه دوه حدیثونه چې پیغمبر رفلدین کړي دي، نو چې هغه وایي چې کړي دي نو څنګه هغه پخپله نه کوي؟ دا د منلو خبره. مشهور حدیث د رفلدینو کې د چا مشهور حدیث دی؟ د عبدالله بن عمر. په رفلدینو په مسله کې د ټولو نه مشهور حدیث هغه د چا دی؟ عبدالله بن عمر دی. او په کم کم کتاب کې دی، په صحیح بخاری او صحیح مسلم کې. نو چې د ټولو نه مشهور راوی د دې مسلې دی دی، نو دی پخپله څنګه نه کوي؟ د منلو خبره. او بیا سند هم د دې حدیث دی هغه کمزور دی. دا هغه دلایل دي چې له دوی سره لږ مشهور دلایل دي، او باقي ما تاسو وایي چې آثار دي او اقوال دي. اقوال دلایل نه دي چې څوک پرهغې سره دلیل نه وي. پنځه خبرې شوې، شپږ. اومه خبره دوی دا کوي، وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم رفلدین په دې کړي دي چې مشرکانو به بوتان په ترخونو کې نیولي وو. جواب د دې قصې زما ظلم نه کیږي چې په دې رد وکړم، ځکه چې دا قصه څه قصه نه ده. د دې نه سر شته او نه خپې شتي. دا نور خو ما هم وایي سند یې کمزوری، یعنی سند شتي خو بیماري ده پکې، خو د دې هېڅ نشتي. او ځکه چې کله مناظره یې په رفلدین کولو او نه کولو باندې، نو دغه مولیان کوم چې وایي چې رفلدین نشتي، دا قصه د سره په دلیل کې بیانوي نه، دا یې عوامو ته ښوولې ده بس. ځکه چې یو ته پته لري چې دا د شرم خبره چې اوس په مناظره کې دا قصه کوم او نه سر شته او نه خپې شتي. ها عوامو ته، عوامو سادهګان دي، عوامو ته وایي چې هغه ښه هغه وایي صحیح شو ځه خانو جي د امین چې وایي په زوره ده، وایي امین خو به په دې وي شاته او منافقان په منځ کې ولاړ او به تښتېدونه چې پیغمبر یې معلوم کړي، ښه ښه وایي صحیح شو. دا دلیل دي. نو د دې قصې نه سر شتي او نه خپې شتي چا وایي کړې ده؟ په کوم کتاب کې راغلې ده؟ بلا دا سخرو دا مشرکان چې بوتانی په ترخونو کې نیولی، که خو جیبونو ته یې واچوئ کنه، جیبونو ته یې واچوئ. بله مسله، په مکه کې مشرکان زورور وو که کمزوري؟ زورور وو. په پیغمبر پسې به شاته مونځونه کول نه وی کول؟ نو مکه کې خو دا قصه نه ده راغلی. پاتې شو کوم ځای؟ مدینه. نو په مدینه کې مسلمانان زورور دي که مشرکان؟ مسلمانان زورور دي. هلته په مدینه کې یا یهودیان دي یا منافقان دي یا مسلمانان دي، او مشرکان پکې ډېر لږ دي. اوس دا لږ مشرکان اول منزله څه لرې شي؟ سوال دا دی، مشرکان منزله څه لرې شي؟ که راځي منزله منافق به راځي. نو منافق خو په ظاهره کې ځان مسلمان ښکاره کوي، نو دی څنګه د ځان سره بوتان راوړي؟ ورسېدې به وکړه نه؟ نو بیا دا څنګه بوتان دي؟ د پښتنو خبره څه کافر بوتان دي چې د اولنۍ تکبیرې سره دا نه ولېږي؟ اول پیر چې الله اکبر خو ټول کوي کنه، په دې سره به نه ولېږي. رکوع له لاړ لاسونه یې دومره وغځول خو بوتان ونه ولېدو. سجدې له لاړ خو بوتان ونه ولېدو. بیا راپاسې د سجدې نه خو بوتان ونه ولېدو. څنګه ناشنا بوتان دي چې صرف د دغه رفلدینو سره ولېږي؟ کوم چې د پیغمبر نه ثابت دي متواتر، بس په بل ځای کې نه ولېږي. نو دا کمزوري خبره شو. ومه خبره کاتمه، اتمه خبره د بعضو سره دا شبهه ده، وایي دام شتي، دام شتي، جګړې ته څه ضرورت دی؟ نو په دې باندې د عوام غلي شي. صحیح ده، دام شتي، دغم شتي، هر یو شتي. داسې خبره شوه، دام شتي ودام شتي. زه وایم سید مولوی صاحب الله تعالی جنتونه درکړي چې مسله دې واضحه کړي چې دام شتي او دام شتي، نو د الله دپاره به روان منځ کې کښېنه. ځکه چې مولوی صاحب ستا عمر خو 50 کاله دی، 45 کالو به ته بالغ شوی، 45 کاله ته دا مونځ وکړو، په دې کې دې ونه کړو، یو نن په دې شتي باندې عمل وکړه کنه په یو منځ کې کوي یې؟ والله که وکړي. نو بیا وایي څنګه وایي چې دام شتي او دام شتي؟ دویمه خبره، دام شتي او دام شتي. سید مولوی صاحب الله دې جنتی که حق ته واضح کړو چې دام شتي او دام شتي، نو بیا په ما پورې سلنګ ختی چې ولیکې؟ خو تاسو دا ټول جومات د کلونه لګیای په نشتي باندې عمل کوي، ما زه پکې لګیایم په دې شتي باندې عمل کوم، یو مسله روانه ده کنه؟ نه، پرېږدي دې وته.
نو دا څنګه شتي او نشتي چې دې کوي نو ته پسې روزي او بدنامۍ او وابي ورته وایي او د ملک نه یې شړې او د کلي نه یې شړې او بدنامۍ او په خوله باندې وایي دام شتي او دام شتي. مدینه واضح شوه چې د دوی دا ټکی چې دام شتي دام شتي په دې کې دوی دروغجن دي. څه دي؟ دروغجن دي. دا د څه لپاره وایي چې دام شتي او دام شتي؟ د عوامو د غلي کولو لپاره. اوس ته کور کې درسره صحیح بخاري پروت دی که تو داسې یو ورځ راواسو ترجمه سره حدیث وره دا خو دې کې دي چې پیغمبر برافلدین کول کتاب دې په طرخ کې راواسو مولوي صاحب له لاړې اوس تا نه به مولوي صاحب ځان څنګه بچ کوي. داسې خو نشي ویلی چې لړکه بخاري اور ته یې غزار کړه او لړکه صحیح مسلم دریاب ته یې غزار کړه. خو تا ته به څه وایي؟ ګرمېږه مه ګرمېږه مه دام شتي دام شتي خو صحیح ده که دام شتي په صحیح بخاري کې شتي په صحیح مسلم کې شتي په صحیحو حدیثونو کې شتي روان منځ کې نه کې په تاریخ کې داسې علما تیر شوي دي. د دې هند بخار خو پاکستان یو ډېر یو نو هند به ورته ویلی کېدو هندوستان په دې پخوانو علماو کې داسې تیر شوي دي په تاریخ کې راځي وی هغه یو پکې غټ محدث و شیخ الحدیث نو شیخ الحدیث ته دې مسلې نه ښه خبر ځکه چې هغه حدیثونه ډېر ګوري. خو سبحان الله د تعصب څه ناشنا بیماري ده چې دا حدیثونه ټول ګوري خو عمل پرې نشي کولی. نو د هغه شاګرد وایي وی زه یو پیر د هغه خواله ورلم هغه په جومات کې به امامتیم کوله نو بره کمره و په کمره کې ورسره ناست وم سحر مانځه ټیم و بنګ ویلی شوی نو د سحر هغه سنت یې کول نو زه ورته شاته ناست وم نو ما ولیدو نو شیخ الحدیث صاحب رف الدین وکړو په مانځه کې رکوله ته هم وی کړو رکونه جرباسیدي هم وی کړو بیا چې کله کته کوچ وی ما چې نن به غټه جاخه جوړېږي ځکه چې لکه سې شروع وکړه اوس به د مانځه کې هم کوي خو په مانځه کې ونه کړو سهار په مانځه کې ونه کړو نو بیا ورسره زه میلاو شو چې دا څه قیصه ده وایي زه یې جدا کړم په دې اوږې راته لاس کېښه وایي ما ته یې وایي چې خبره دا ده یریږم دې سنه چې د الله ته مخامخ شم او الله راته وایي چې دا مونځونه مې دله نه دي قبول کړي نو کم سه کم دغه خو به راله قبول کېږي نه به کم کې چې رف الدین دي رویشتي مو خو د حدیثونه ګور لکه دومره ته متعصبه دومره ته مجبوره شوی چې تا ته پته شتي چې حدیثونه شتي او وایي وایي یریږم چې الله به راله دغه مونځونه کېدی شي قبول نه کړي بګي کم کې چې ما نه دي کړي ځکه چې راته مسلې پته ده ونه یې کو نو دا چې ځان له په کور کې یم نو په کور کې کومه زه یم که دغه قبول نشي نو چې دا خو قبول شي که نه کم ځای پورې دا تعصب انسان ورسوي. نو دام شتي او دام شتي والا قیصه څه ده؟ کمزوری او هسې خبره ده نور عمل پرې نه کوي نو ورشه پسې وایي دام شتي دام شتي نو بیا مسله تنګې خو زه یې کوم که نه او ته یم کله چېرته وکړه بیا به سره داسې دشمني شروع کړي. ما تاسو ته دا قیصه بیان کړې وه پاکستان کې زه یو مولوي صاحب سره ناست وم ما هغه ډېرې اوږدې خبرې وکړې هغه هم دقه وویي چې ګوره موږ تاسو سره اختلاف نه کوو دام شتي او دام شتي موږ تاسو دې ته شتي وایو نو ما ته یې وایي ته م ووایه که نه چې دام شتي ما زه ورته نه وایم چې دا شتي وایي ولې ما ځکه چې دغه حدیثونه ما ته معلوم دي او سندونه کمزوري دي او ته به ما ستا هغه نیکه به یم زما دې ته وایي چې شتي ځکه دا په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دي ځینې خو ته انکار نشي کولی سي خو دې خو دغه به کوي بیا د منځه ټیم شو مخام منځه ته نو دای زما احترام وکړه الله دې ولا اجر ورکړي چې زه منځه ته مخکې کړم. ګوره د عوامي په یو بل کې داسې وروستې دي داسې او په خپله دوی دې مولیانو سره داسې ورانه نه وي ولې د پته چې د مسله څه ده هغه حقه ده منځه ته زه مخکې کړم خو په دې غوږ کې راته ووي یو کار به وکړي بس وي رف الدین ونه کړي او امین ونه وایي ما ته بیا غمه ما منزکو الحمدلله او پای کې مرف الدین م وکړو امین مې په زور ووي او دا کار مې په کې م وکړو چې ترتیب د سورتونو مې الټه کړو په دې اولني رکعت کې مې سورة النصر و اذا جاء نصر الله او په دې دویم کې ما ته ښکاري چې سورة العصر مې ویلی او که سورة الفیل مې ویلی لم تر کیف او دا مې دې لپاره وکړو چې دې مسله معلومه شي ځکه چې هلته خلک دا وایي وایي دا ترتیب چې دې الټه کړو لمونځ نه کېږي مکروهه شو او په صحیح حدیث کې ثابت دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونځ کوو نو سوره بقره به کې وي بیا سوره النساء وي بیا سوره العمران وي.
نو ترتیب ساتل غوره دي، خو که چېرته چا مخکې وروسته کړو مونځ یې څه دی؟ صحیح دی. چې سلام مه وګرځو مولوي صاحب، خو ډېر غوسه ناست، خو جومات کې غوسه نه شو، بهر به خبرې کوي. په دې کې یو سپین ږیری و، نو هغه ډېر غوسه و. چا سره دلیل نه دی غوسه کېږي، نو هغه په دې دروازه باندې دیسې وتو، او په وتو وتو کې په زوره ده وي. د سعودي عرب خلک ښه دي، خو علمونه یې ښه دي، هلته علم شته، خو دا چې د قرآن ترتیب باندې نه دي پوهه. دا خبره د سپین ږیري په دې وتو کې وکړه. وی جمعه ته راووتو، مولوي صاحب ما ته خپله دې وکړه. ته وکړه کار ما کړی که تا کړی؟ وی تا کړی. ما که څوک څه وایي ما ته به وایي، ته څه لهیرېږې مړه؟ تا ته څوک څه نه وایي. ته خلکو ته بیا وروسته ماپیانې ته وغواړوه، زه نه وم خبر چې دې دا کارونه کوي. زه نه خبر چې دی د پیغمبر په طریقه عمل کې زه خطا شوی یم. ستا غاړه خلاصه شوه، د هغوی په مخ کې بیا چې چا څه کول ما سره به کوي، څوک مناظره کوي، څوک خبرې کوي، زه تیار یم دی ته. دا هغه قصه چې زما سره پېښه شوې ده، یو خو د اورېدو خبرې. نو دم شتي دم شتي، داسې دوه چې لګیا دي. څو خبرې شوې؟ اتمه خبره دا ده. نهمه؟ نهمه. نه همه خبر هغه دا ده، دوی دا وایي وي عرب علما ولې دې مسلې له زور نه ورکوي، تاسو له ډېر زور ورکړی دسې وایي که نه وایي؟ عرب علما خو چېرته ونه وي، چېرته هغوی دې لپاره خو مناظرې ونه کړي، چېرته او چېرته لګیا شي. جواب اولنۍ مسله، د پوخان علماو په دې کتابونه لیکلي دغه ته موږ ثابته کړه، امام بخاري، بیهقي او نور نور، اخو پوخانی دی. دویمه مسله، د هر ملک علما هغه مسله ډیره بیانوي چې په هغه ملک کې ډیره راپیخیږي. لکه اوس د سعودي عرب علما موږ خو دلته علم کړی، دلته پاتې شوي یو، دوی ته زیاتې مسلې چې راځي هغه د طلاقو مسلې راځي. ولې ځکه چې د عربو کې دا مسله څه ده؟ ډیره ده. اوس زمونږ علماو ته د طلاقو مسله اوس اگر که ډېر شوي دي، کله نه چې د انټرنیټ راوتلې او د جاخي راوتي دي، تعلقات کمزوري شوي دي، خو په نسبت د دوی ډېره کمه مسله راځي له طلاق. اوس زموږ په ملک کې دا مسله رئیسي مسله ده. بله خبر، اهم پوینټ، اوس که یو عربي رفع الیدین نه کوي په منځ کې، نو د سستۍ د لاسه یې نه کوي. د څه د لاسه یې نه کوي؟ د سستۍ د لاسه. خو چې ته ورته ووایې چې وروره تا رفع الیدین ونه کړو، نو تا ته وایي جزاک الله خیره، الله دې عزت مون کړي چې ما ته رعایت کړو، خطا شوی و، بیا به یې کوو. خو مناظرې پکې کوي نه؟ زمونږ په ملک کې چې رفع الیدین نه کوي، هغه د سستۍ د لاسه نه، هغه د دین ګڼي دا نه کول. نو د هغه د پوه کولو دپاره بیا مسله تفصیلا بیانوي. لکه اوس یو سړی دی مني چې په منځ کې رفع الیدین شتي، یه دیسی بواله مثال، یو سړی دی گیره نیشتی او منی چې گیره پر خوده لازم دی او د دې لري کول د ګناه ده، تا ورته نصیحت وکړو را گیره پرې ده، نو تا سره پکې واپس مناظرې نه کوي. خو تا ته به څه ووایي؟ چې عزتمند شیخ ښکلی نصیحت دې وکړو، انشاءالله موږ پرې عمل کوو. یو سړی دی دا منی نه درسره، وایي په شریعت کې دا گیره درسره شتي نه وایي. اوس د دوانو د پوه کولو دپاره به یو شان طریقې که جدا جدا به جدا جدا هغه اولین دلایل د خود ضرورت هم نشته، هغه دا مسله مني. خو شیطان پرې زورور شوی دی په ګناه کې واقع دی. دا دویم یو داسې کار نه انکار کوي چې هغه په شریعت کې شتي، نو د دې سره به ته په دلایلو ښه به پوه کې، او دا مسله بیا ښه اوږدم ده، او ښه پلنه مسله ده. بیا ورسېدې پې وکړه نه؟ ښه، دا ګورې کله نه کله د عقیدې مسله دې جوړه شي. رفع الیدین مسله ګورې د عقیدې ته هم جوړېدی شي، چې سړی دی منکر دی، منکر دی د حدیث نه، او حدیث طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه، مسله د عقیدې هم جوړېږي بیا. او دا مسله په عربو کې داسې نشته. لسمه خبره، دوی دا وایي نو دې نه بغیر خو مونځ کېږي؟ سوال وکړي رفع الیدین نه بغیر مونځ کېږي او کېږي؟ بس مونږ یې نه کوو. دا د مسلمان طریقه ده چې کېږي، یو بس مونږ دغه شان مونځ کوو نه کوو؟ یعنی ښه مطمئن یم چې د پیغمبر په طریقه عمل نه کوو، مونځ کېږي. سبا له به یو سړی راشي تپوس به وکړي چې سبحانک اللهم ویلو څه حکم دی؟ مونږ ورته وایي چې دا سنت دی، ویدي نه بغیر مونځ کېږي.
اوكي مزبله بلوز بلغه بلا مساله وبلا مساله وبلا يورز بيوريشي اسيدي دي منزنه بغير گزاركي شغل كافر كي هو كده نجي لك بس من قبل منك مسلمان سوال داي مسلمان سوال ديسي جي دا كار پیغمبر کړي او کړي بس منګه کو سمعنا واطعنا بس من قبل ده من قبل لا عمل شو ده صحابة كرام وطريقة چه چه بده کرده تبوسه کو جدا کار سنت ده فرض ده واجب ده بده بغوسه کی ده سخ لکه عبدالله بن عمر نه او نور صحابة كرام ونصابیت چه ده تبوسه کو ویده ویتر واجب دی که سنت دی اغاو توی صلاها رسول الله صلى الله عليه وسلم فنصليها پیغمبر کریم منگه کو اغوت بیا جو درین پیرو ویدر کی دیو باسی دی مجلس سنتی که واجب دی پیغمبر کلی دی منگی کو ندا سوال نسو گلی دینا بغیر موز کی اوزی ها دا علم زیادت غلو دا پارکی وسلی سوالو کی چیرا مفتی سیب شیخ سیب مولی سیب اسی کدار فولی دین سوک ونکی منزکی سن اخسان رازی اولا جواب برگو جو بی اجری کم شو خودم رازی چی منزی او شو دا علم دا زیادت غلو دا پار دی دا سوال کی خو یو دسوال چه دینه بغیر موز کیگی که نکیگی او دینه بغیر کیگی بس منگه نکو دس خبره شو یو لسم خبره وی پا منزه که خودیر سونتون دی تاسو پا دقیه یو پورین خطیه وی دیسه که نه تاسو را نور ولی نبینه وی جواب وی دا یو تا نمانی زکه بوری بنگن خطیه دا یو تا نمانی زکر پوری منگن خطی و نور خودتا مانی زکر پوری خطی نیو وز دو منزم مسائل منگ لگی و بیانیو در دیر وقت نبایی مبارک در سنو دی مسئلہ که منگ دیر منگ خطو تفصیل موکو وجه ام دغی دا جی تی نمانی زکر میلی دا تفصیل موکو او چی مانی لی دا دغی پشان چی کل انسان تکبیر تحریموی اللہ اکبر آئی سر اللہ سنو سکی اچت کی طول منی که نمانی اس تفصیل بگی منگ نکو صرف ما طریقه خو جلا سونه بسنگ او چته گوتی بسنگ بس نور تفصیل بگید که تیما نی و دیر سونت تینو تاغ نور ولی نبانه دیل دی زور ورکره نوی زورم دیل دیر ورکره جواب داره زورم پا دیر دیر ورکره دی چته نمانی تو لسم خبره آغا دا بس وی وی خلق مولا منزونه نکی او تاسو دی پورین خطیه وی دیسه که نوی خلق جمعات ترا ولوی مانا تاسو پر فلی دین پوری خطی و پامیم الجهر پوری خطی و تو آدی جمعات ترا وسته دی سلی دا دین دی کنره ویو دا دین دی نو دا پیغمبر طریقه بین اول دین دی و کنره دین دی نو خسید انتمار دینداری نمانا که دوی ما سلی صرف دا جمعات دروازی را وستو تا مقصد نده زب آغا سلیم دی جمعات دروازی لراو علم چیل آغا شل پینزیش کارکی یا وجه دا موز نرے کرے را بے علم دی دروازی تا ورادن نبے امکم خواغل طریقه نور جید منز اتا پتہ نیشی چی پیغمبر بسنگ موز کو رکو سنگی سجد سنگی قیام سنگی سب وی سب نوی او یو لگیا دے دا منزی طریقه خلکو تا بیانی نوزی تا منگ داوائیو ستا دا کار دینداری دا زمان دا کار دینداری دا بلا هر سڑے پا دی که نیشی لگه ده چی خلق بسریب منزل را ولی نو باز با دعوت دغی طرف تاور که چی راش منزل نو یو کس بلی گی بیدری منزل طریقه با موازیح که چی لکم چی منزل را غلی دی چی دوی وسته ازدکی طریقه میزدکی منزو میزدکی کنه اول تا پیغمبر سویلی دی صلو کما رأیتمونی و صلی دیسی منزو که لکسن چی تاسو زب منزلی دلیم دا یو حدیث با ہوئی و بس یو سو منٹ پاتی دی خود یو حدیث دیسر تعلق ساتی چی بیر روان درس کے دا موضوع بس پا دیزی بختمش یو حدیث منگ دا عبداللہ بن عمر ویلیو چی پیغمبر بر فردین کول دا غین بعد حدیث نافع دا بن عمر نا دو درم حدیث واورا وعن مالک بن الحویریث رضی اللہ عن مالک بن الحویریث وی کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا کبر رفع یدیه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چیب اول پر تکبیر ہوئے اللہ اکبر آئی سر بلا سنا اچھت کرو حتی یحادی
بهما أذنيه، نقول لسنا بدي غقونه تنيجدي كله. وإذا رفع رأسه من الركوع أو كلت بيد ركون سر وجتو فقال سمع الله لمن حمده، نبغتين كي بسوي سمع الله لمن حمده، ففعل مثل ذلك أو بيبي وسر أقش هلا سنة وجتكم لك كلت بوجتكم داولني تكبيسر. وفي رواية بل رواية كلازي حتى يحاذي بهما فروع أذنيه، الرسول صلى الله عليه وسلم قال له دغون دي برني سي پوری بیرا ور سوال. متفق عليه، ده حديث په صحيح بخاري او په صحيح مسلم کې ده. مطمئن شوي په دې مسله کې نه ها. وما علينا الا البلاغ، هم من يسر خبره وجه كل او دې ته پوس بالله کوي چې ولي به تعامل نه کو پلانيه او ولي دې بکو د کار د چاره د دلاري او زمونږ کار أغا بينول لي. لكن سنك الله سبحانه وتعالى قرآن كده خبر كده پیغمبر بباركي وعليه ما حمل وعليكم ما حملتو، ده پیغمبر پغاڑ آغا زمواري پورا كول لكم چه ما ولا ور کرده ده استاسو پغاڑ ده مسألة ده چه عملهم پی ولی نده کرده ولیم کرده ده استاسو کار ده. نزمنگ کار مسألة بينولو واضح شوه چه رفع الدين ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم مضبوط او کلک سنت دي او ده مرگ پوری کری دي او بیورس صحابه کرامم کری دي تابعینم کری دي. جمهور العلماء ده امت اکثر علماء اغم دق خبره کی ده مضبوط سنت دي پا یو پر کولو سر بسونه کیانی ملاوی لسنه کیانی ملاوی. اللہ سبحانه وتعالی منگل توفیق را کی چه ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده سنت را جواندی کو، الله سبحانه وتعالى مغلى توفيق راكي دا قرآن أو دا حديث دا إزدا كولو. باقي كم مسائل لغب إن شاء الله بروان درس كوازيها كو. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.